صاحبانو دو حدیث ضعیف دې هغه بیان شروع تعریف لغوي تعریف اصطلاحي او د هغې نه علاوه د حدیث مبارک د حدیث ضعیف مثال او بیا د حدیث ضعیف اقسام نو په هغې کې بیا تاسو ویلو چې د دې ډېر اقسام دي. بعض علماء لکه ډېر زیات چې کوم دی نو ذکر کړي دغه مطروح شاذ او مطروح او معلق او معضل او منقطع دا ټول چې دی په دې کې داخل دي. بیا د حدیث ضعیف حکم تاسو شروع کړو د ابن صلاح په دغه باندې په حواله باندې تاسو د حدیث ضعیف د حکم راکړی و بیا ورپسې د هغې بیان شروع دونه بشي چې دغه به ورسره د سره کړو هغه یو قول تاسو په دې کې ویلی و. نو حدیث ضعیف چې کوم دی د دې حکم دا دی کہ عقائد و احکام میں حدیث ضعیف کو حجت نہیں بنایا جائے گا. ہاں فضائل اعمال قصص اور ترغیب و ترہیب میں اس پر عمل کیا جائے گا یعنی اس پر عمل جائز ہے. عقائد و احکام کہ حدیث ضعیف چکم دے دا حجت ندی. فضائل اعمالو کی او په قصصو ترغیب و ترہیب کی پدی باندې عمل کول جائز دی. مقدمه د ابن صلاح کی دا خبر مذکوره دا ان الضعیف لا يحتج به في العقائد والاحکام ويجوز روایته والعمل به في غیر ذلك. كالقصص وفضائل الأعمال والترغيب والترهيب. ونقل ذلك عن ابن مهدي وأحمد بن حنبل وروى البهقي في المدخل عن عبد الرحمن بن مهدي أنه قال إذا روينا عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحلال والحرام والأحكام شددنا فی الاسانید او کپو تشدید سره وایي یا ډیر شددنا شدد یشدد تشدیدا شددت شددنا جو متکلم صيغه ده. وانتقدنا في الرجال واذا روينا في فضائل الاعمال والثواب والعقاب سهلنا فی الاسانید وتسامحنا فی الرجال. ابن صلاح رحمه الله چې کوم دی نو دو په دغه خپل مقدمه د ابن صلاح کې په دویم جلد کې په صفحه نمبر 308 کې دا خبره چې دی ذکر کړې ده چې حدیث ضعیف عقائد و احکاموں کی قابل اعتبار نہیں. ہاں دین علاوہ اس کے علاوہ قصص فضائل اعمال اور ترغیب و ترہیب کے باب میں اس کو روایت کرنا یا اس پر عمل کرنا جائز ہے. تو واقعات و قصص کی فضائل اعمال کی ترغیب و ترہیب کی دغه باب کی کچتا دا حدیث ضعیف دے روایت کری شی یا پا عمل کری شی جائز دی. دا خبر چھ دے یہ بات عبد الرحمن بن مہدی اور امام احمد بن حنبل سے مروی ہے. عبد الرحمن بن مہدی سے ابن دے
امام احمد بن حنبل سے دا خبر روایت تے جدا کا ذکر شو اگر سے ہوئی انہوں نے فرمایا کہ حلال و حرام اور احکامات کے باب میں ہم روایت کرتے ہیں تو اسانید میں سختی اور راویوں کی تحقیق کرتے ہیں ادغه کی سختی کو چکل مونگا دا حلال و دا حرام او دا احکامات په باب کې مونږ چکل روایت کو نو پدې کې مونږ سختی کو اسانیدو کې او دا راویانو په راویانو کې تحقیق کو چې کوم چې دین عادل دی کم غیر عادل دی وغیرہ اور جب فضائل اعمال اور ثواب و عقاب سے متعلق روایت کرتے ہیں اور کل چمونگ دا فضائل اعمال اور دا ثواب و دا عقاب سر متعلق سے روایت کو بیا فرمائی تو اسانید میں نرمی اور راویوں میں تصابق سے کام لیتے ہیں بیا مونگا پا اسانیدو کی نرمی کو او راویانو کی دا تصامو نکارن چشمپوشی چورتا موائی کنا دغیر نمسکارن صحیح نا چلی گی بکی امام نووی رحمہ اللہ نے اس پر باقاعدہ اجماع نقل کیا ہے فدی خبر باندھے یعنی امام نووی رحمہ اللہ نے اس بات پر اجماع نقل کیا ہے کہ حدیث ضعیف احکام اور عقائد میں حجت نہیں بنایا جائے گا اور فضائل اعمال و قصص و ترغیب و ترہیب میں اس پر عمل جائز ہے امام نووی رحمہ اللہ فرمائی اجمع اہل الحدیث اجمع اہل الحدیث وغیرهم على العمل في الفضائل ونحوها مما ليس فيه حكم ولا شيء من العقائد وصفات الله تعالى بالحديث الضعيف في فضائل الاعمال دا خبر چدینو التقریب والتیسیر کی دا امام نووی رحمہ اللہ نے کلی دا چدا صفحہ نمبر دردیر شمد التقریب والتیسیر صفحہ نمبر 33 محدثین دو اہل حدیثو او وغیرہ د دوی نه چې کوم دینو په دې باندې اجماع کړی ده محدثین وغیرهم کا فضائل میں حدیث ضعیف پر عمل کرنے میں اجماع ہے دا محدثین وغیرہ فضائل اعمال کی دا حدیث ضعیف باندې عمل کول باندې صدا اجماع نه چې په دې باندې باقاعدہ عمل کول شي جس کا تعلق عقائد و احکام اور اللہ تعالیٰ کی صفات سے نہیں ہے ندید تعلق چدین ندغ سر ندی لہذا پدغ کی دا دی عمل کولی شی او دا چکم دینو دی اجماع دا اہل حدیث دا خو اہل حدیث ما تا استارس کرے ہو کہ اہل حدیث محدثین تی مراد دی ذکر ترجمہ کی منگا محدثین نگا کرے درس اهل حدیث نه چې هغه چې یو رفیدین چې د سوق لیدلی هغه رفیدین کړي او بس هغه اهل حدیث شو دغه خلکو دغه قطعو اجماع ته نه دی خدای محدثین چې کوم د فن خلق دي हाँ अगर हदीस दईफ के मुतअद्दिद तुरुक हो तो वो हसन लिगैरिही के दर्जे तक पहुंच जाएगी जो अहकाम में भी काबिल कबूल होगी आँख चरता हदीस दईफ तदे मुतअद्दिद तुरुक भी न बिया हगत हसन लिगैरिही दर्जे तरसी तासु दा खबर वेली वा ضعیف حدیث که د فسق و فجور د داسې دغه د وجنا د داسې تهمت د وجنا دا حدیث چې کوم دی ضعیف نو ګرځېدلې د دې راوي خو صادق او امین دی خو ضبط کې کمی دی وغیرہ نو دغه حدیث مبارک چې مثال په تور باندې هغه ضعف شدید چې ورته تاسو ویلې واغه نه
نو بیا چې طرق راجب شنو دا حسن لغیره ته ورسی او حسن لغیره چې وی حسن لغیره نو یا دا حسن لذاته چې کوم دی چې کوم احادیث راشي دا بیا صحیح لغیره ته رسیږي دې کې یو غره روان دي ځکه مې دا ټکی تاسو دریاد حدیث ضعیف کے درجہ حسن تک پہنچنے میں اختلاف پائے جاتا ہے حدیث ضعیف چې دی دا د حسن درجے ته د رسیدلو کې اختلاف پدې کې شته دی ایک طبقہ کہتا ہے کہ حدیث ضعیف کی کوئی اہمیت نہیں یو طائفی د دې دا خبره کړې دی یو طبقه چې حدیث ضعیف د سره اهمیت نشته جبکہ معتبر محدثین کرام کے نزدیک ضعیف حدیث اگر ضعیف حدیث ہی رہے تو بھی فضائل اعمال میں قابل قبول ہے ضعیف حدیث دا معتبر محدثین پر نسبان دی ضعیف حدیث کچرتا ضعیفم پاتشی نبیان پر فضائل اعمال کے صدے قابل قبول تھے ورنہ تعدد طرق سے کی وجہ سے درجہ حسن تک پہنچ جاتی ہے اور بیا تعدد طرق د وجہ اگر درجہ حسن تک رسیږي دے دے کہ دا ٹکی راغی اگر اس میں ضعف شدید نہ ہو تو پدی کی اگر ضعف چدے دا شدید نہیں بیا دغه ته رسیږي چې دا حسن درجه خدا با تاسو په دا یاد ساتئ چې دا حسن لذاته ته نه حسن لغیره درجه ته رسیږي اس پر چند محدثین کرام کے اقوال ملاحظہ فرمائیے پدې باندې یو څو محدثین چې کوم دینو گویا کې اقوال پدې باندې ملاحظه کړي علامہ زرکشی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اور خبر چکم دے لوگ کم کتاب کے ویل النکت علی مقدمتی ابن صلاح والنکت نمی کتاب النکت علی مقدمتی ابن صلاح ومقدمت ابن صلاح کی چدا پدی باندې دا النکت پدی کی پړومبنی جلد په صفحه نمبر 322 کې لیکي شذ بن حزم عن الجمهور شذ بن حزم عن الجمهور دا ابن حزم باندې چې مشهور دی د مخبل شذ فتح سره یا زمین سره شذ عن الجمهور فقال ولو بلغت طرق الضعيف ألفا لا يقوي ولا يزيد انضمام الضعيف إلى الضعيف إلا ضعفا وهذا مردود لأن الهيئة الاجتماعية لها أثر ألا ترى أن خبر المتواتر بغير القطع أن خبر المتواتر يغير القطع ما أن لو نظرنا إلى أحاده لم يفيد ذلك فإذا كان ما لا يفيد القطع بانفراده يغيره عند الانزمام فأولى أن يفيد الانزمام والانتقال من درجة الضعيف إلى درجة القوة دا پا النقط میں کتاب کی دا ذکر دا ابن حزم نے جمہور سے کنارہ کیا یعنی کنارہ کشی کیا ابن حزم چدے دا جمہور محدثین نے کنارہ کشی کردے پا دے مسئلہ اغوی
कहा अगर ज़ईफ के 1000 तुरुक भी मिल जाए अल्लाह अकबर इब्न हज़म सोई او دا علامه زرکشي ذکر کوي خدای دې د پاره نقل کوي چې بیا پیرد وکي دا قول وایي که ضعیف حدیث زر مراجعه بشي په زر طرق سره ناغه قوي کیږي نه او بیا به یو عام هغه ویل لکه تاسو خیال کړی کنه اور ضعیف سے مل کر بھی ضعیف ہی رہتی ہے هغه خبره ده کنه چې لکه تاسو ویل لکه ضعیف جمع ضعیف بساوي ضعیف لکه هغه بشاغه هغه ته جوړ کړی کنه یا لکه څنګه چې عام طور باندې خوب جمع خوب کنه او تاریخ جمع تاریخ جو تاریخ مثال پته دلته کې دی وایي چې دا ضعیف حدیث کو زر طرق مراجعه شي دا قوي کیږي نه په دې سره سو کوئی علامہ ابن حزم کوئی خدا نے خپل تفردی رائے دا یہ موقف مردود ہے علامہ زرکشی کی دا بالکل مردود موقف ہے کیونکہ اجتماعی حالت کی بھی کوئی اہمیت ہوتی ہے گورا اجتماعی حالت ہم سے اہمیت ہوئی کیا کیا آپ نہیں دیکھتے کہ خبر متواتر قطعیت کا فائدہ دیتی ہے دا خبر متواتر چلی دا قطعیت فائدہ ورکی جبکہ خبر واحد اس کا فائدہ نہیں دیتی یو خبر واحد ضعیف ندی خوچ کلا دے مثال پر طور باندې خبر واحد دی الکا مثال غریب دی یو راوی پار وخت یو دی یا پیسې کی یو الکه زور راویان چې کوم دین مثال په تور زد دوشو خبر عزیز شو مثال مو بدل ده خو دې متواتر تدریس کیږي اوس تا خو د ځوان ځوی ک چرته زر طرق باندې دا حدیث ضعیف چې کوم دین میلاو شنو دا بیا چې دی دا کوي کیږي نه چا ویلي ابن حزم نو موږ وایو چې ته ګورې نه د دې اجتماعي حالت هم اهمیت خوشته کنه ته نه ګورې چې خبرې متواتر د قطعیت فایده ورکوي قطعي یعنی په دې باندې چې کوم دی نو هغه حکم قطعي دغه کېږي ثابتېږي یعنی دا د قطعیت فایده ورکوي نو هلکه چې کله داسې دی نو ګوره خبرې واحده دې فایده نه ورکوي نو خبر واحد د قطعیت فایده نه ورکوي لیکن کله چې دا طرق راجب شي یو داسې ورپسې شي هغه دا کسان ګڼ شي یو حدیث کې مثال په طور باندې هغه جمع هغې ته ورسېږي چې کومه تواطؤ علی الکذب محال وي نو بیا ترې څه شی جوړ شي دا حدیث متواتر جوړېږي نو دا څنګه داسې مسله راغله چې لکه که دونه راجمع شي دا هېڅ اهمیت نه لري او دا په دې باندې نه قوي کېږي نو وایي دا قول چې دی دا رای چې دا مردوده دا موقف ده اس گوری لیکن دیگر طرق کے ساتھ مل جانے سے زیادہ نفع بخش ہو گئی یہ رخو نمرہ دا چې کله دا خبر واحد خود قطعیت فائدہ نه ورکوي د نورو طرقو سره ملاو شي نو ډېره فائدہ مند ثابت شي اس طرح ضعیف بھی درجہ حسن تک پہنچ جاتی ہے حدیث ضعیف هم درجہ حسن ترسیگی دا د ابن حزم دا موقف نقل کو چې د نور محدثین نو بدی کې ځان لدی منفرد دی خوب علامہ زرکشی رحمہ اللہ نقل کو بے پیرد کو چې دا مردود دی دا موقف امام نووی رحمہ اللہ نے فرمایا اذا روی الحدیث من وجوه ضعیفة لا يلزم أن يحصل من مجموعها حسن بل ما كان ضعفه يضعف
حفظ راويه الصدوق الأمين زال بمجه من وجه آخر وصار حسنا وكذا إذا كان ضعفها لإرسال زال بمجه من وجه آخر وأما الضعف لفسق الراوي فلا يؤثر فيه موافقة غيره. امام نووي رحمه الله خپل معرکۃ الآراء تصنیف کے تقریب النووی کی دا خبر ذکر کړي او تقریب النووی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 28 دی کی دا خبر ذکر کړي کہ جب حدیث کئی ضعیف طریقوں سے مروی ہو تو ضروری نہیں کہ اس کا مجموعہ حسن ہو. کلچ حدیث پو یعنی پو ضعیف طریقوں سرا روایت شي نو دا ضروری نه ده چې د دې دا کہ اس کا مجموعہ حسن ہو چې د دې دا مجموعہ دی بیا حسن وي. ہاں جس کا ضعف صادق و امین راوی کے حافظہ کی کمزوری کی وجہ سے ہو جو دوسرے سند سے زائل ہو جائے تو وہ مجموعہ حسن ہوگا. وہ دائیو خبر پکیدہ کہ کچرتا مثلا دیکھم حدیث کی چیز ضعف دے دا ضعف دا صادق و دا امین راوی دا حافظی دا کمزورے دا وجنا دا ضعف راغلے دی نو بیا او دا نورو چکم دے نو سندونو نو دا نورو بل سند دا چکم دے نو اگر آزائی شوی دی چی قوی سند دی دا دی ضعف دا وجنا دا کمزورے دا وجنا دا حافظی تو مجموعہ حسن ہوگا چی کل دا نور سر راجب شی نو دا مجموعہ با بیا چکم دے نو سمجھ دا با حسن شی. اسی طرح جب اس کا ضعف ارسال کی وجہ سے ہو تو دوسری سند سے دور ہو جاتا ہے لیکن جو ضعف راوی کے فسق کی وجہ سے ہو تو دوسرے کا ملنا فائدہ مند نہیں ہوگا. اس کا چرت مثال پر طور باندے ارسال پکې هم راغلی دی چې نور سندونه باندې کده دغه راشي نو دی بیا دغه کیږي یعنی کوي کیږي فایده من کیږي لیکن کله کدا ضعف راغلی د راوی د فسق د وجنه د راوی د فسق د وجنه نو بیا چې کوم دی نو شي دې سره که نور سندونه نور طرق ملو شي دا فایده من دی. دیکھ دایو خبر پکې ده چې کوم مثال په تور باندې د حافظي د کمزورې یا داسې چې کوم دی کې د راوي کې داسې کمزوري لاله خو فسق هغه نه دی د حدیث د ضعف چې کوم دی سبب فسق د راوي دی چې د هغې د وجې د ضعف شدید نه دی ګرځېدلی بس ټیک نور طرق راشي نو دا قوي کېږي. اوس دا فسق چې دی نو دا بیا تاسو په دې کتابونو کې ووایئ د نخبة الفکر وغیره داسې ذکر کړي دي نور علماء هم ډېر زیات تفصیل په دې کړی دی چېرې که چېرته مثلا بیا دا فسق چې د سره بیا دا مردود دی دا مقبول کیږي نه ناغي کې بیا دا فسق مرتبه دي ځان چې بالفرض دا سره د بدسي عقیده لغه دی لکه مثال په تور باندې واقف شو یا نور خلق داسې شو چې هغه د اهل سنت نه دي نور دغه والو چې کوم دی نو پارټو والا لکه مثال روافض او معتزله او خوارج اوس دا حدیث دغه کړی دی خو یاره هغه چې کوم دی نو د دې وجې دی
نه چې دې پکې خپل دا رفض وغیره هغه ثابتول غواړي دا پکې نه دي بس خو راغلی دی او حدیث مبارک ته د هغې راوي جوړ شوی دی نو په دې کې بعض علما بیا کې اختلاف د علماو پکې ډېر دی نو بعضې وایي چې دا قبول دی لکه داسې راویان شته دی په صحیح بخاري کې شته چې هغه به مثال په طور باندې د هغې باندې به اتهام د رفض وي هغه داسې نه چې دا دې دپاره چې د خپل هغه وایي کې مذهب باطل هغه مسلک باطل ترویج پې نه کوي خیال پوهېږئ خو بس محض په راویانو کې راغلی دی نو هغه بیا قبولیت هم پکې بحث علماو کړی دی خو دې دی کې موږ دا خبره وویله که چېرته دا ضعف چې و اوس امام ابن ملقن چې دی رحمه الله ملقن یا ملقن صيغه د اسم فاعل صيغه د اسم مفعول یعنی ملقن ملقن فکسری فتحی سره نو امام ابن ملقن رحمه الله فرمایي او دې چې کوم دی نو دا خبره په خپل کتاب کې مقنع المقنع فی علوم الحدیث جلد نمبر 1 کی په صفحه نمبر 104 کی دا خبره ذکر کړي فرمای ان کان ضعفه لضعف راویه کچرته دا ضعف د دې حدیث د وجه د ضعف د راوی نه او دا راوی چې کوم دی نو سو الصدوق الامین ده صادق و امین زال بمجه من وجه آخر نو دا ضعف چې دی دا زایل کیږي د وجه د راتللو نه په وجه آخر سره په بل طرق سره په بل وجه سره یعنی معنا دا ده په بل سند سره چې کله دا حدیث راغی نو دا ضعف زایل شو او دې چې کوم دی نو دا سند حسن چې دی نو ګرځېدو وصار حسنا وكذا اذا كان ضعفه بالارسال زال بوجهه من وجه اخر وان كان ضعفه لتهمه الراوي بالكذب او كون الحديث شاذا فلا ينجبر ذلك بوجهه من وجه اخر هذه ترجمه وسواء رخا اگر ضعیف صادق و امین راوی کی وجہ سے ہو کہ دا حدیث ضعیف ہو دا وجہ دا صادق و دا امین راوی دا وجہ دا تو دوسری سند کے آنے سے ضعف زائل ہو جائے گا اور سند حسن ہو جائے گا اور اگر اسی طرح حدیث مرسل ہے تو دوسری سند سے اس کا زائل تو دوسری سند سے اس کا ضعف زائل ہو جائے گا دغرنگی کمیسان پر طور باندې دا راوی صادق و امین وو نو په بل سند پر اتلو سرا ودا ضعف زائل شي او دا حدیث به حسن وګرځي او کچرته دا حدیث مرسل نو د دې د وجه چې کوم دی نو د بل سند د وجه نه دا ضعف چې کوم دی نو دا سکیږي دا زایل کیږي دا خبره دا وکړه خو یره اوس که چرته دا ټکی پکې راغی که چرته دا ضعف د وجه د تهمت تراوی نو په کذب سره چې لکه دا راوی دروغجن دی که دا ضعف د وجه د سنو دا ضعف د وجه د تهمت تراوینو په کذب سره په دروغ سره چې دا دروغجن دی یا او کون الحدیث شاذا یا دا حدیث شاذ دی شاذ حدیث تاسو ته مست راځي هغه ته ویل کیږي چې یو راوی دی هغه ثقه دی یو راوی دی هغه اوثق دی
نو دا ثقه راوي ولګي نو دا هغه اوثق مخالفت کوي. نو که د دغه اوثق راوي مخالفت یې کړی و په دې کې یعنی هغه اوثق یو شان بیان کړی دی او د چې دی نو بل شان بیان کړی حدیث دا مخالفت وکړي نو دې حدیث ته شاذ ویل کېږي. اوس تاسو وګورئ دا ټکي راځي که چېرته دا حدیث دا ضعف د حدیث د وجې د تهمت د راوي نه په کذب سره یا کون د حدیث دا شاذ دا حدیث شاذ نو بیا واورئ فلا ینجبر ذلک بوجهه من وجه آخر بیا چې دی دا نقصان بیا نه پوره کېږي. دا بیا چې کوم دی د دغې دپاره را بل سند باندې راتلل دا پټی نه جوړېږي ښه جبیره نه جوړېږي په راتللو د دې سره په بله وجه په بل سند سره که دا راوي متهم بالکذب یا دا حدیث شاذ مثال په طور باندې دی کې ثقه پکې دا اوثق څخه کړی مخالفت کړی او نو بیا چې دی نو دا د بل طریق پر راتلو سره دا چې کوم دی نو دا ضعف نه ختمېږي جبیره دا نه جوړېږي د ده دپاره. علامہ بدرالدین عینی رحمہ اللہ اسانید ذکر کرنے کے بعد فرماتے ہیں علامہ بدرالدین عینی رحمہ اللہ اسانید ذکر کول نپس فرمائی وغیرهما باسانید ضعیفة لیکن يقوي بعضها بعضا لما تقرر من ان الضعف اذا كان بغير فسق الراوي فإن الحديث ينتقل إلى درجة الحسن ويحتج به. اس چیزیں کہ دا ٹکے کئی دا علامہ بدرالدین عینی رحمہ اللہ پہ عمدۃ القاری شرح دا بخاری کی و جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 220 کی دا ذکر کری کہ نور اسانید ہم ضعیف لیکن دا یو چې کوم دی دا بل قوي کوي خو چې د دې یو راوي دا ضعف چې کوم دی دا فسق نه بغیر دی فسق د وجه نه دی نو دا حدیث ضعیف چې دی بیا دا حسن ګرځي تو حدیث ضعیف کے درجہ سے حسن تک پہنچ جاتی ہے. دغه پکې علامہ بدرالدین عینی رحمه الله هم دغه کړی چیرې یو حدیث راغلی په یو سند سره هغه ضعیف دی. اوس که دا ضعف دی کې د دې راوي دا ضعف چې کوم دی نو دا د فسق د وجې نه دی نو بیا دغه حدیث ضعیف چې کوم دی دا درجه د حسن ته رسی کہ بلو سر ملو شي اور اس سے استدلال کیا جا سکتا ہے بیا د دې نه څه کېږي استدلال ته کولی شي یعنی معنا دا ده چې په عقایدو کې او په احکاماتو کې خو حدیث ضعیف نه چلېده کنه لیکن اوس چې کله بل سند سره راغی او دا ضعف چې دی د فسق د راوي د وجې نه یا تاسو ته ما ویلې مخکې چې یاره هغه حواله سره چې کچر او داسې نو چې مثال دی متهم په کذب باندې نو او دارنګې دی چې کوم دی دا حدیث شاذ نو پوه شو نو بیا دا درجه د حسن ته رسي او دی بیا استدلال په دې سره کولی شي. غرض دا دی چې دی بیا په احکامو کې هم چلی. علامہ بدرالدین عینی رحمہ اللہ نے عمدۃ القاری میں اسی طرح کی کئی مثالیں ذکر فرمائی ہیں. علامہ بدرالدین عینی رحمۃ اللہ علیہ عمدۃ القاری کی دغه سی ډیر مثالونه چې دین پیش کړی دي ذکر کړی دي جس سے واضح ہو جاتا ہے کہ حدیث ضعیف درجہ حسن تک پہنچتی ہے چې دا غیر دا واضح
दाते ना वाضح کیږي چې حدیث ضعیف درجه د حسن ته چې دین دارشي. علامه ابن حجر اسقلانی رحمه الله दो अहादीस जिक्र करने के बाद अल्लामा इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैहि दो अहादीस को जिक्र कौलो न पस दा खबर जिक्र कई दे फथुल बारी दे अल्लामा इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैहि तसनीफ दी को बुखारी शरीफ शरह फथुल बारी दे के फरमाई वफी इसनादिहिमा ضعف فقد يقال إن الأحاديث الثلاثة في التشهد باجتماعها ترتقي إلى درجة الحسن. इन दोनों अहादीस की इसनाद में ज़ुअफ़ है. खुदा खबर चिकम ने फ़क़द युक़ाल दावे लिखीगी कि इन अहादीस सलासता फिर तशहुद अहादीस सलासा चिकम पर तशहुद के रागली थी दा चिकला राजमशी नो ज़ईफ थी वो चिकला राजमशी नो तरतकी इला दरजत हसन दे दरजे द हसन दे रसी दे खबर कोई शुई दा फतहुल बारी शरह द बुखारी जिल्द 2 और सफ़ा नंबर 220 हाजी. उस इमाम सखावी रहमहुल्लाह फरमाते हैं इमाम सखावी रहमहुल्लाह फरमाई कि इन्न द-दईफ अल्लज़ी ضعفه من جهة قلة حفظ راويه وكثرة غلطه لا من جهة اتهامه بالكذب. إذا روي مثله بسند آخر نظيره في الرواية ارتقى إلى درجة الحسن لأنه يزول عنه حينئذ ما يخاف من سوء حفظ الراوي ويعتضد كل منهما بالآخر ويشهد لذلك أفراد المتواتر. इमाम सखावी रहमहुल्लाह फरमाई बेशक वो ज़ईफ जिसका ज़ुअफ़ इसके रावी की हाफिजा की कमजोरी और गलतियों की कसरत की वजह से हो न कि मुत्तहम बिलकज़िब होने की वजह से न मुत्तहम बिलकज़िब द वजह ना का मिसाल बतौर बांधी तकम हदीस ज़ुअफ़ कदा दरावी द हाफिजी द कमजोर नवी او دې کې چې کم دینو د ډېرو غلطو د وجې نه وي خو یاره داسې نه چې دې کې متهم بالکذب دی دغه پکې دی دغه تهمت پکې دی. نو دا یاد ساته کہ کل داسی بھی جب اسی طرح کی دوسری سند جو روایت میں اس جیسی مل جائے اس جیسی ہو مل جائے تو وہ درج حسن تک پہنچ جاتی ہے. دق شانت کی پسند کی شاغیر سوا جو راوی کے سوئی حفظ کی وجہ سے تھا کہ دا راوی دا سوئی حفظ دا حافظہ خراب و کمزور و دغی دا یرینا دا غیر پا دی سر ختم شو اور وہ طرق ایک دوسرے سے مل کر مضبوط ہو جاتے ہیں اور دا طرق چکم دی یوم سر ملاوشی لو دا پا دی سر جس کی گواہی یہ بھی ہے کہ متواتر
کہ متواتر مفرد سے کم حدیث ذکر دے حدیث رب الضعیف راغے نو دا درجی دا حسن تا چی دین دا حدیث رسی دغا نقصان تی واسی چی دا سوی حفظ دا وجہ کم راغلے دے یعنی جز سے کل انفرادیت سے اجتماعیت انفرادیت نے اجتماعیت جوڑی علاقہ خلق راجمش وإذا افراد نقوم جوړي کنه ها او دارنګي د مفرد د بیا چې کوم دي تواتر جوړي د افراد راجم شو یو بل دې تورث تواتر الكذب محاله لك اس دا امام جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اذا وجد له طریق آخر فيه ضعف دا ضاد دا فتحہ اللہ دے مبارک پر تدریب الراوی میں کتاب خپل کی ذکر کی پڑھوں بنی جلد کی پر صفحہ نمبر 194 کی دا خبر ذکر کی کل چوم دلشی مجموعی دا دغی درجی دا حسن تا چی دا بل سند سر میلاو شیدی دا ضعیف جمع ضعیف مساوی حسن و مساوی بری حسن لغیره خواہ حسن خواہ ترقی الى الحسن یا رقیہ یرقا ترقا الى الحسن نصیب دلتا کہ ارشاد الساری شرح بخاری درہم جلد صفحہ نمبر 182 ادا ذکر علامہ ابن حمام رحمہ اللہ حمام تا استماوی حمام اور حماد دی چی کم دینو دا ذکر کری دی اگر چی دا علامہ ابن حمام و حماد سے وہ یا اگر چی علامہ ازدید دی اگر کڑی دی یعنی پو دے ضعیف قرار کرے دے و بیا داغه چې کوم دے دا ذکر کړی دی رمز المؤلف لضعفه لكن له شواهد ترقيه الى درجة الحسن امام عبد الرؤوف بناوی دا خبر چې دینو په التیسیر او جمان دی دغه ترسی کی صورت نوی درجه دا حسن ترسی علامہ طاہر الجزائری دمشقی لکھتے ہیں دے پدے دا حوالہ چکم ذکر کی دا توجیح النظر دا ضعف نا درجی دا حسن ترسیگی ضعیف حدیث او کل حسن حدیث چکم دے حدیث حسن درجی دا صحت ترسیگی لکہ چلتا کہ تاسو که خیال کړی نو دا حسن چې راجب شي نو دی بیا او چې هغه صحیح ترسي نو هغه صحیح لغیره ته برسي دا یاد ساتي ها صحیح لذاته ده صحیح لغیره ده ځکه چې به کې کوم نقصان نو هغه نقصان سره خاص نه دی بلکہ صحیح بھی اس میں شامل ہے تو دیکھیے صحیح ہم شامل نہیں یعنی مختلف درجات کے اعتبار سے یہاں ہماری بحث صرف ان دو سے متعلق ہے ہمارا موقف یہ ہے کہ حدیث ضعیف کے ضعف کا ازالہ ممکن ہوتا ہے اور کبھی ناممکن دیو جن استاد شکورے چالک دا یوازی دا حدیث ضعیف و دا حسن سر خاص نہ بلکہ صحیح ہم پدے کے شامل نہیں مختلف درجات پہ اعتبار سرا استاد شکوری لکہ یو حدیث مبارک تے مثال پہ طور اغد حسن نا صحیح تلال بیا دا صحیح لغیری ہی بیا زمون بحث چونکہ دلتے کہ صرف دے دو سر تعلق لدی
زمو موقف دارے ہوئی علامہ طاہر الجزائری نے مشکی لکھی کہ حدیث ضعیف کے ضعف کا ازالہ ممکن ہوتا ہے دا حدیث ضعیف دا ضعف ازالہ چکم دینو دا ممکن ہے دا محال نہ ممکن ہے یا مثال په تور باندې هغه شاذ نو بیا هغه خو دغه کېږي نه که نه ازاله نه راځي نو کله کله د ضعف ازاله ممکنه وي ضعیف حدیث او کله کله ناممکن وي اگر ممکن ہو تو پھر دیکھنا ہے کہ چلتا ممکن بھی نبیہ بکتیش کہ ضعف ایسے راوی کی وجہ سے پیدا ہو رہا ہے کہ دا ضعف دا داسی راوی دا وجہ نے پیدا کی گی جو بذات خود صادق و امین ہے جب اخبر بند بذات خود اگر صادق و امین ہے تب اس کے ساتھ اگر کوئی اور سند مل جائے اور اس کا ضبط اس میں مخل نہ ہو تو وہ حدیث ضعیف کے درجے حسن تک پہنچ جاتی ہے بیا دغه کیږي او که چرته فسق ہو یا مثال په طور باندې دا راوی متهم بالکذب یا دا شاذ بیا تاسو وی چې دغه ازاله اوس د ضعف دا ازاله ممکنه دا عبارت چې تاسو ویلې د علامه طاهر الجزائری د کتاب دا نو دلته کې دا توجیه النظر الى اصول الاثر کې ما تاسو ته ویلې دا ذکر کړی دی جلد نمبر 1 صفحه نمبر 362 مولا علی قاری رحمہ اللہ چند روایات ذکر کرنے کے بعد فرماتے ہیں وَيَكْفِي فِي الدَّلَالَةِ عَلَيْهَا الْأَحَادِيثُ الْكَثِيرَةُ الْمُصَرَّحَةُ بِهَا وَإِنْ كَانَتْ كُلُّهَا ضَعِيفَةٌ لأن تعدد طرقها يورثها قوة أي قوة وترقيها إلى درجة الحسن لغيره وهو حجة في الأحكام مولا علی قاری رحمہ اللہ سو روایات چکم دے دا ذکر کور نرست بیا فرمائی جو یکفی فی الدلالة علیہا الاحادیث الکثیرۃ المصرحہ تاسو گورے دلیل کے طور پر بہت کئی واضح احادیث کافی ہے نہ دلیل پارا دلیل پر جوڑ باندھے گویا کہ دیر واضح احادیث چکم دینو کافی دی اگرچہ تمام ضعیف ہے اگرچہ دا تمام چکم دینو ضعیف دی کیونکہ اس کی دیگر اسانید کو تقویت دیتی ہے کیونکہ اس کی دیگر اسانید اس کو تقویت دیتی ہے ذکر چدا اگر چدا طول ضعیف دیوی دا حدیث خیرہ اس دا نور احادیث چکم دے دا نور اسانید ہو اگر چیدی دا آغی دا وجنا دیتا تقویت مکم دا حجت جوڑی ذکر چی اس حسن شدن او حسن چدے دا ہو احکاماتو کی پاقائدو کی ہم چدے دا دلیل دے استاسو تدائی و خبر ذکر کئی لگتا چی کل دا سی کی گی چی آغا حدیث ضعیب بئی آغا با دا وجد شواہدو نا حسن جوڑ شوی و موت آبا لگیاوی پاغی باندے بسکو آغا با قابل عمل بھی علماء و ذکر کری علامہ عجلونی رحمہ اللہ فرماتے ہیں دغا صفحہ چدے نتاسو قتلا مولا علی قاری رحمت اللہ علیہ دا مرقات المفاتیح رواہ الترمذی عن عائشہ وضعفه
لكن له شواهد فيكون حسنا لغيره بل صحيحا على ما سيأتي. الله اکبر. بزرگا دا حدیث مبارک علامہ اجلولی رحمہ اللہ ذکر کړی دی چې تاسو په نکاح باندې اعلان کوئ. څه کوئ؟ اعلان کوئ. یعنی غرض دا دی چې دا نکاح چې کله کوئ اعلانیه کوئ. تاسو کې بل ته اشاره وکړو دوه درې کسه بدن نه بوزي، دوه درې کسه دن نه بوزي، بیا ورته هغه ایجاب او قبول او هغه چې کوم دی نو هغه مقصد بیا دننه په ګوټ کې وکړي. دا د اعلن النکاح نه او بیا ورپسې څوک دا یې فرمایلی دي چې اعلن النکاح واجعلوه فی المساجد. دا تاسو په جوماتونو کې کوئ. نو په دې یو د اعلان د نکاح راغی، یو دا په جوماتونو کې چې کوم دی نو د کولو خبره راغله حدیث کې، او بل پکې راغی چې اضربوا علیه بالدف، ډمامه پې ووهئ. پوه شوې؟ دف ډمامه پې ووهئ. او بل روایت کې دا راغلی بالدفوف. نو غرض دا دی چې اوس دلته کې مقصد د دې بنیادی دا دی چې هلکه دا چې دنیا خلک ویني. اوس به بالفرض هغه چې ته داسې یو مسله راشي دي یو بل سره روان دي، اوس څوک ته خبر نه دي په ګوټ کې چې ته نکاح کړې ده چا ته پته نشته، ای روان دي بازار کې یا په دغه کې. نو یې بچې دا سوچه دا خو پردی ښځې سره سړی روان حکم دی فنکحو. اوس دا چې کوم دی دا به ښه اهتمام سره به کوي. هغه اهتمام دا دی د دې نه دا خبره معلومیږي چې کوم یو حکم باندې سړی عمل کوي هغه د حکم شرعي وي نو هغه د ځان نه فرحه خو د واجباتو نه ده. نو تاسو خو په ښکاره باندې دا چې موږ تاسو کو خیال کړي نو اشتهارات لګي خلک کړه دغه یو هغه باندې عمل کیږي. دلته کې د نکاح لپاره اعلان وکړي په جمعاتونو کې وکړي. الکه جلسه وي دغه جلسه ده د فرح برسول الله صلی الله علیه وسلم. نو دا په دین باندې غلا دا د دین یو غونډه ده. تاسو جمعات کې وکړي، تاسو په اعلان وکړي. نو دلته تا اعلان وکړو جمعات کې د نکاح اهتمام وکړو، او بل دا چې بیا ولا دف پې ووهئ. پوه شوې؟ نو یعنی هغه پخوا به یې داسې کول چې ماشوم مو پیدا شو نو به یې پې دف وهه، خیال دی که دف پې وهه. هسې ګورې د دې مشرانو دا دغه د حکمت نه خالي نه ښه. اوس ماشوم پیدا شو لکه په پلاني باندې ډمامه وشولو ډمامې پې شوې ده، دا خبرې مشهورې دي. نو ولې اوس چې هلکه فلاني و د فلاني زوی د فلاني دا پیدا شو نو اوس چې هغه تهمتونه ختم شي. دې خبره پوه شوې؟ دې خوا د نکاح کې د اعلان خبره راغله جمعاتونو کې کول، په دې باندې دف وهل. دغه دی یو خدا چې په داسې د خوشحالۍ په موقع باندې خو دغه نه چې هغه ډولکي او باجې او ډمې او ډمان هغه خو بیا دغه دی مزامیر پوه شو. او دلته کې دف وهل چې هلکه د فلاني او د فلاني په منځ کې نکاح وشوله خلکو ته غوږ کېږدي او بس بیا پسې دغه اعلان هم وکړي. داسې کوي چې هلکه پخوا به دا مړي وشو د لوستوکرې خو نه وي که نه، موږ په دې غټه فاټلۍ باندې بسو او شکو کاکا نوم و الله دې وبخښي شو هغه په ډمامه به یې وکړه بیا به یې تاسو خدای وبخښه فلانې مړ دی. نو چې به کویدنو شوه واده به وشو یا به داسې چې ته بله د خوشحالۍ خبره وه خاص کر په دې ودونو کې نکاح په نایان به د دیو نو هغې به یو ډمامه به یې ترخته اچولې وه
هغه دې نو سو خټیکتا ویل شي خنشته دا خو نه دی پکار ځکه نه دی پکار چې هغه خو هغه دی کنه استماع الملاهي حرام والجلوس عليها فسق والتلذذ بها كفر تاغي په روایت راغلی خو وضعفه او د دې بیا تضعیف کړي دي چې دا حدیث ضعیف دی لكن له شواهد لیکن د دې نور شواهد موجود دي فيكون حسنا لغيره دا ګرځيږي حسن لغيره بل صحيحا على ما سياتي دلته چې کوم دی علامه اجلونی رحمه الله دا خبره په کشف الخفا کې جلد نمبر 1 کی صفحہ نمبر 163 کی دا ذکر دا ویدا براشی بلکہ دا دی حسن لغیره دا بلکہ دا وی صحیح گرزی دا چکم حسن راجب شنو بیا غیر دا کی کنا حسن تا خبر صحیح تا خبر ازی و صحیح نا صحیح لغیره جوڑی اس کو امام ترمذی رحمہ اللہ نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے اور ضعیف قرار دیا ہے لیکن اس کے شواہد موجود ہیں جس کی وجہ سے حسن لغیرہ ہو جائے گی بلکہ صحیح ہو جائے گی ندے اور پکی بیا لگا کرے چھ بلکہ دعوت اسی گرزی کشف الخفا جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 163 دا ذکر کری دی علامہ محمد طاہر پٹنی او چې کله بیا کتاب لیکلی دی نو هغه کې دغه تذکرة الموضوعات لفتنی دا ټی په ځای باندې تا راځي لفتنی ښه علامہ محمد طاہر پٹنی رقم تراش ہے خدا اردو کې دا هډینګونه ورکو دا غلطه پٹنی وایي قال البهقي وقد رويناه عن غيره وفي اللآلي هو موضوع قلت له طرق بمجموعها ترتقي إلى درجة الحسن جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 150 کہ دا ذکر کردی دی امام بہقی رحمہ اللہ نے فرمایا ہم نے اس کو اس کے علاوہ طریق سے ذکر کیا ہے منگا دیلر چکم دے وی دا دین طریق نا علاوہ بل طریق سرم دا ذکر کرے اللہ آلی والوائی چی دا موضوعی دے کہ یہ حدیث موضوع ہے نو دے اور پسیدکی ہوئی میں کہتا ہوں اس کے اور طرق موجود ہیں جو مل کر درجے حسن تک پہنچتے ہیں الکا دا خدا غیر رائے شرطا سوچ موضوعی شنو موضوعی حدیث کو بیا په باندې نو موږ وایو چیرې کبل فرض یو حدیث وی هغه موضوعی هم وی په دغه یو سند سره خو یاره دغه حدیث په نورو طرق سره بالکل ټیک را رواني نو بیا هغه څه شي ګرځي هغه بیا چې کوم دی نو حسن جمهور المحدثین بالحديث الضعيف اذا كثرت طرقه والحقوه بالصحيح تارة وبالحسن اخرى وهذا النوع من الضعيف يوجد كثيرا في كتابه السنن الكبرى للبهقي التي ألفها بقصد الاحتجاج لأقوال الأئمة وأقوال أصحابهم دا عبارت چلے امام عبدالوہاب شرانی رحمۃ اللہ علیہ حدیث ضعیف کو طرق و اسانید کی کثرت کی وجہ سے دلیل بنایا جمہور محدثین حدیث ضعیف چکم دے حدیث ضعیف لا امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کله کله چې دې حدیثونو ته خپل دغه ورکوي کنه وی حسن صحیح نو کله چې کوم دی نو ضعیف
او بیا وی حسن نو کنه غریب نو دا مختلف تا خا دغه بدی کې کمال کړي کنه امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ په دې باندې سما په خیال سره چې په دې حدیث په کتابونو کې په دقه باندې د مبارک کټلې دې په کې پراویان دغه کې او بیا دې یو دغه په حکم په لګي جمهور محدثین کرام نے حدیث ضعیف کو طرق و اسانید کی کثرت کی وجہ سے دلیل بنایا یو قسم دی چاغه د امام بهقی رحمۃ اللہ علیہ په کتاب السنن په کتاب السنن کبرا کی یعنی مندلش جس کو انہوں نے اقوال ائمہ و اصحاب ائمہ و اصحاب کے اقوال کے لیے حجت کے طور پر تعریف کیا ہے چاغه چې کوم دین دلته دا شکار کړي چې دا اقوال د ائمه او د اقوال د اصحاب د پاره چې کوم دی یو حجت په تور باندې دا تعریف کړی دی دا کتاب چې لکه دا د ائمه او اقوال او د اصحاب چې کوم دی نو اقوال تدید حجت په تور باندې دی دا تعریف کړی دی چا یعنی امام بهقی رحمه الله شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں والضعیف ان تعدد طرقه وانجبر ضعفه يسمى حسنا لغيره شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمہ اللہ فرمائی ضعیف حدیث کے طرق زیادہ ہوں کہ چرته تعدد د طرق دا ډیر ضعیف چکه نه یو ځان نه یو ناشنا نقطه کې کړي او هغه راشي د چور غوتر استری وای چې ضعیف حدیث چې کوم دی د ضعیف حدیث طرق مثال په تور ډیر او د دې دا ضعف چې دی دا قابل قبول وو ورې په دې دغه کې چې دی نو ځینې ضعیف داسې وي چې هغه ما تاسو ته ویلې مخکې چې د وجې د کذب د راوي نه ضعیف ګرځېدلي یا د وجې د دې نه چې مثال په طور باندې د شواذ نه وي یا مثال په طور د فسق د وجې نه هغه بیا د سره قابل قبول نه دي ضعیف فی اصول الحدیث کی جلد نمبر 1 کی صفحہ نمبر 159 کی دا نقل کړی دا نو دې کې اوسردار هغه کړی دی دا ضعیف د دې ضعیف حدیث طرق کډیو او د دې دا ضعف قابل قبول وو د بیا دا دې ته چې کوم دی د حسن لغیره نوم بدیل ورکول شي که دا ضعف قابل قبول وو دا ټکی الکه دا سببي اوس کې سره و چې دا ضعیف د سره قابل قبول نه دي نو ته په سکه نه دي دا موږ مونږ چې په قاعده کې په کې ضعیف حدیث قابل قبول نه دي ٹھیک ده او دا رنګي چې دا قابل قبول نه دي دلته دی وای نالکه په فضایلو کې او په ترغیب طریقې اس کې مقابل قبول نه دي نو چې کوم ضعیف حدیث په اس کې قبول نه راو چې د وجه د سنه چې دا راوی متهم بالکذب وی ترغیب و ترهیب کې دې خبره پوه شو کنه په اقامه اضاف کې نو په دې کې چې مقبول وی چې کله تعدد د طرق راشي دا بیا د حسن درجه ته رسیږي پوه شو ها او کله دا کې نو قبول نو ما تاسو ته مخکې خبره کړې او دلته کې د ډېر په اسی جامع او انداز کې دی شیخ عبدالحق سے ذکر کړه نو بیا هغه بیا چې کوم دی نو حسن ته نه رسیږي ښه مدا په دې ځای ودرې قابل قبول دی د وجه د فسق نه یا د وجه دغه شذوذ نه یا چې کوم دی نو بیا چې کوم دی نو تاسو په هغه ځای کې ویلي په اړه باندې دغه کې
چې د دې خو ډېر زیات دغه دي یعنې اقسام دي یعنی علماء دې کې ډېر دغه کړي چې حدیث ضعیف کی اقسام حدیث ضعیف کی بہت اقسام ہیں بلکہ علم حدیث کے میدان میں حدیث ضعیف کی تقسیمات متروک منکر شاذ متروک معلق معضل منقطع وغیرہ نے کافی جگہ لی ہے ہم خطا سویلے یہی وجہ ہے کہ محدثین کرام نے حدیث ضعیف کی اقسام کی کثیر تعداد بیان فرمائی ہے تدیر زیاد چکم دے کثیر تعداد دے بیان کھڑے دے دے وجہ نہ چھے دے امام صحابی رحمت اللہ علیہ دا حوالت رشوے دے امام صحابی رحمت اللہ علیہ فرمائی جو ندد آگئی وعدہ البستیو فیما اوعا ل49 نوعا یعنی تقریباً 49 اقسام چکم دے دی حدیث ضعیف آخو بچلی گی آخو بکو دا بیان چکم دے یعنی دا بحث نہیں تو وہ دیگر اسانید سے حسن لغیری ہی ہو جاتی ہے جس کے بعد وہ عقائد اور احکام میں بھی قابل قبول ہوتی ہے بیا دې باره کې بنا کتابونه علماء لیکلي چې په هغې کې ضعیف احادیث چې کوم دي دغه کړي دي په دغه باره کې او دلته کې ما ترې یو دوه درې رانقل کړي دي نمبر 1 المنار المنیف فی الصحیح والضعیف لابن قیم جوزیہ دا یو کتاب لیکلی به دی المنار المنیف فی الصحیح والضعیف او حکم العمل بالحدیث الضعیف لمحمد بن عوامہ دا جو کتاب دا حکم القول اللطیف فی الحدیث الضعیف لعلامہ طاہر القادری دا پکې نمونه کړی اور دا څه چل چې کوم خلک او کوم دغه کې خدمت کوي کنه خدمت نو دا هغې هغه خدمت دا هغې به مونږ هغه کوو حیات سره داسې به نه کوو چې مثال مونږ ټول په ټوله راغه شو بس په یو کندوړی په یو هغو کې چې دی دغه به چې کوم دی نو افراد به په حق باندې پیژنو حق په افرادو باندې نه پیژنو د دې وجې نه چې دی ما دا حواله دلته کې د هغه ذکر کړه چې نور هم بلا هغه پکې شته او چونکې دا درس په دې ځای دغه کېده نو ما وی دا لکه بېله صفحه به دغه کېږي نو په صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها أن حقه الذي لا مقصودنا ورضاك مطلوبنا تنوع وتزاد الحمال والصفات کریم ربا زمون ټول رضا شي تقصیرات مون ټول ته معاف د ایمان دین اهل سلامتی اعظم ټول نصیب اخر خاتمه الله پاک جل جلاله عوام عالمان کی عالمان عاملان عاملان مخلصان کی مخلصان کی مخلصان د خطر بهر او کریم ربا زمون وطن من خصوصا نور اوطان اسلامیو باندې خدای دې خپل رحم یا الله زموږ غټانو زړونه د عوامو ته دې لاندې طبقې دې رعایت وکړي نرم الله پاک جل جلاله دا مسلمانان چې په کوم ځای کې په تکلیف کې دي الله پاک تکالیف رفع دفع رب لا ازاله زمونږ دې الله پاک د غروارو ته شفا قابل ورکړي خو زموږ د دنیا نه تلي خلک څومره چې دی الله پاک ته نن په لاګي